جی سن ابراهیم چینل کې تاسو ته هرکلی وایو. تاسو کې به ډېر خلک د ذهني مسلو شکار وي، یعنی انزایټي، ډپریشن، پریشانی به ورته وي، په سټرس کې به وي. خفه کیږئ مه. کیدی شي چې میاشت پس، یعنی په مارچ کې، په دریمه میاشت کې ستاسو په موډ کې، ستاسو په ذهن کې ډېره مثبت تبدیلي راشي. شاته ډېر ساینټیفیک وجه ده، بایولوژیکل وجه ده پکې شاته. یو مسله راځي کله کله بعض خلکو ته چې هغې ته ویلی شي سیزنل افیکټیو ډس آرډر. سیزنل افیکټیو ډس آرډر څه مطلب دی؟ سیزنل مطلب موسمیاتي او افیکټیو اثرانداز ہونا، د موسم د وجه به دا اثرانداز کیږي. او ډس آرډر مطلب بیماری، یعنی د بیماری د موسم د وجه و بیماری راتلل. سیزنل افیکټیو ډس آرډر دې ته په شارټ ټرم کې دې ته ویلی شي SAD، سیډ. دا ولې راځي؟ کله چې انسان باندې د نور د رڼا نه ده، په دې کې د دې په ډیوریشن کې کمی راشي. یعنی فار ایگزامپل که موږ باندې په ګرمۍ کې د نور رڼا ته 8 غنټو دپاره لګېدله، 12 غنټو دپاره لګېدله، د 10 غنټو دپاره لګېدله، خو چې سخت ژمی رالو، یخني شوله، نو د نور رڼا په موږ باندې اوس 4 یا 5 غنټې لګي، زیات نه زیات. داسې ریز هم پکې راشي چې ټوله ریز کې د نور رڼا ونه لګي، وریځ وي، بارانونه دي، لړې دي. تو زه ته وګوره، نو د نور د رڼا زموږ په مزاج باندې ډېر غټ اثر دی. څنګه ګوره په موږ باندې د سترګو باندې چې د نور د رڼا لګي، دا سترګه ده، د دې شاته چې کوم دا ریټنا دا غټ رګ پروت دی، په دغه کې خاص قسم ته سیلونه پراته دي، او هغې سیلونو ته ویلی شي انټرنسیکلی فوټو سینسیټیو ریټینال ګینګلیون سیلز. انټرنسیکلی فوټو سینسیټیو ریټینال ګینګلیون سیلز. دا دینه فار ایگزامپل زه یو سیل راخلم، دا والا یو سیل انټرنسیکلی فوټو سینسیټیو ریټینال ګینګلیون سیل مې تنه راواخستلو. په دې د پاسه چې کله د نور دا رڼا ولګي، په دې کې یو خاص قسم ته پروټین دی چې هغې پروټین ته ویلی شي میلینوپسین. دغه میلینوپسین پروټین چې کوم دی د فوټو سینسیټیو دی، یعنی د نور د رڼا سره به دا راویشیږي، او چې کله د نور د رڼا نه وي بیا به دا اوده وي. نو چې کله په ده باندې د نور د رڼا ولګي، دا پروټین راویش شي، را بیدار شي، او د دغې د وجې انټرنل سیګنلینګ شروع شي، او دغې سیل د وجې د دې ټولو سیلونو د وجې دلته کې کرنټ جوړ شي، بجلي جوړه شي. دغه بجلي بیا په خپل روډ باندې روانه شي او مزغو ته به راورسیږي. دې ته ویلی شي ریټینو هایپوتھیلمیک ټریکټ. ریټینو هایپوتھیلمیک ټریکټ یعنی دغه روډ، صحیح ده. دا روډ باندې دغه بجلي راله دلته چې به یې رڼا راله، چې کله دغه بجلي چرته کې راشي دلته د شین ځای ته راله، دې ته ویلی شي سوپرا کسمیټیک نیوکلیس SCN. دا د هایپوتھیلمس حصه ده. دې ته ویلی شي ماسټر کلاک. ماسټر کلاک اف د بایولوژیکل کلاک اف د هیومن باډي. یوه خو دلته دا ګړۍ مړۍ لګېدلي دي په لاسو باندې، دغه ګړۍ هېڅ نه دي، مزغو کې تا یوه بله ګړۍ لګېدلي ده، هغې ته ویلی شي ماسټر کلاک. الارم دی، ټر راپاسه، ټر اوده شه، دغه به الارم یې لګېږي دلته، الارم وي. ته خو څوک راپاسئ نه که نه، ته خو پخپله باندې راپاسې، ته ځان عادت کا، نو ته به هر د پشنمي ټیم باندې بیا راپاسې هره شپه، انسان عادت شي. یا که ته ډېر هم اوده شي، خو که تا ته چې اواز در نه کو، ته بیا هم راپاسې. That is just because of the supracosmatic nucleus SCN. ځکه چې دا ماسټر کلاک دی، دلته به د سترګې نه سیګنل راځي دې ځای ته. چې کله دې ګړیال ته سیګنل راشي چې بهی نور دی، نو دغه ګړیال انهبیټري سیګنل یې راواستوي، د بندېدو والا سیګنل راواستوي دلته، دې ځای ته دلته سیګنل یې رالی. دا شین دې ته څه شی ویلی شي؟ دې ته ویلی شي پینیل ګلینډ. دا دریمه سترګه ده. یو خو دا سترګه دي که نه، دا 2 سترګې دي. بالکل د دې سترګو په منځ کې دې ځای کې یوه دریمه سترګه الله تعالی جوړه کړې ده په انسان کې، چې هغې ته ویلی شي پینیل ګلینډ. معمولي غوندې ګلینډ دی، پینیل ګلینډ ورته ویلی شي، او د دې ډېر اهم کار دی. دا څه شی جوړوي؟ دا جوړوي میلیټونین. د څه شي نه جوړوي؟ د سیروټونین نه جوړوي. سیروټونین څه شی دی؟ موږ خوشحالوي، په موډ کې کوي مو، هغه هارمون چې هغې د وجې موږ خوشحال وو، موږ په موډ کې نارمل وو، هغې ته سیروټونین ویلی شي. او هغه هارمون چې هغه موږ اوده کوي، موږ خوبیولی کي، لیتارجي، سست مو کي.
د خوب د لپاره مو تیار کی، هغې ته میلټونین ویلی شي. نو چې کله انسان باندې د انور دا رڼا ولګي نو دغه د اس سی ان چې کوم دی دا انهبیټري سیګنل راواستوي پینیل ګلینډ ته. پینیل ګلینډ د هغې نه مخکې لګیا و میلټونین یې جوړولو، تریشل لګیا دی میلټونین جوړوي، په مخه راغورځوي میلټونین. خو چې کله د دې ځای نه انهبیټري سیګنل راشي، ټلیفون یې ورته وکړو چې لکه میلټونین بند کا، نو دغه پینیل ګلینډ بیا د سیروټونین نه میلټونین جوړول نه کوي. چې کله نه کوي نو دغه موږ اوده کوي، نو چې کله دا نه جوړیږي نو هغې د وجې موږ راپاسو. اوس په سیزنل افیکټیو ډس آرډر کې څه چل وي؟ ګوره د انور رڼا نشته که نه، په سخته یخني وي دسمبر جنوري، یا په بعضې یخو علاقو کې، په سوات کې، په ملمجبې کې، په دیر کې، یا داسې په امریکې کې، په انګلینډ کې، په جرمني کې سختې واورې غورځېدلې دي. نور پکې څوک نه ویني. زیاتر خلک 12 بجې 11 بجې راپاسي. ته راپاسېدلې په 10 بجې او بهر وریځ ده یا لړه ده یا باران دی جړی ده، نو نور خو پکې نشته که نه. په ژمي کې خو اکثر دغه طریقې کار وي. نو چې څنګه دغه داسې 3 بجې شي 4 بجې شي، نو که نور راختی هم وي په دغه ټیم کې دا بیا پناه شي، مطلب 4 غنټو ته نور راختی و. او هغه نور کې ته ګرځېدلی هم کېدای شي چې نه وي، ته چې ته په کمرې کې ناست وي، په دفتر کې ناست وي، ته خو نور ته نه یې ناست که نه، مطلب چې ستا په سترګو باندې په جسم باندې نور نه دی لګېدلی. او چې کله نور رڼا نه لګي نو ویټامین ډي کې هم کمی راتللی شي. ویټامین ډي پروډکشن لینک دی د نور د رڼا سره، او د هغې د وجې بیا سیروټونین لینک دی د ویټامین ډي سره. نو دغه رڼا ستا په جسم باندې کمه لګېږي. چې کمه لګېږي نو د اس سی ان نه انهبیټري سیګنل یې لګېږي. لږ ټایم دپاره هلته کمانډ ځي پینیل ګلینډ ته چې میلټونین مه جوړوه. د دې نه کمانډ مطلب انهبیټري سیګنل بوتلل چې میلټونین به نه جوړی، د اوده کېدو ولا هارمون به نه جوړی. دا ورته اس سی ان کمانډ ورکوي، چاته؟ پینیل ګلینډ ته. خو اس سی ان به هله کمانډ ورکوي چې په اس سی ان باندې د اس سی ان ته د نور رڼا راورسیږي. اوس د نور رڼا شته دی نه، ځکه چې وریځ ده یا باران دی، نو د دې ځای نه بیا اس سی ان نه دلته انهبیټري سیګنل نه ځي پینیل ګلینډ ته، درېیمې سترګې ته. دا پینیل ګلینډ لګیا دی هغه قسم میلټونین جوړوي په مخه باندې، چې څومره تا کې زیات میلټونین جوړیږي نو دومره به ته ډېر خوبیولی وي، ستا موډ به هم ګډوډ وي، تا کې به لیتارجیک سنسیشن وي، لیتارجي، سست به وي او سلیپي به وي، اکټیو به نه وي، ان اکټیو به وي هر ټایم، فوکس به دې هم خراب وي. دې ته ویلی شي سیزنل افیکټیو ډس آرډر. په دې ډېرې سختې یخنۍ کې د خلکو موډ ډېر ګډوډ وي، د بعضې خلکو موډ د هر چا نه اس ای ډي. نو کیدای شي چې په مارچ کې تاسو طبیعت ښه شي، ځکه چې د انور د رڼا ډیوریشن به زیات شي، وریځې مریځې به ختم شي، موسم به لږ ښه شي، صفا به شي، ګرم به شي موسم. نو هغې د وجې به ستاسو د اس سی ان چې کوم دی دا به انهبیټري سیګنل یې پاس کوي پینیل ګلینډ ته، او پینیل ګلینډ به مزید ایکسټرا میلټونین به نه جوړوي. چې میلټونین ایکسټرا نه جوړیږي نو سیروټونین به تا سره بچت کیږي، ځکه چې د میلټونین به اصل کې د سیروټونین نه جوړیږي. او چې کله سیروټونین نه ضایع کیږي نو دغه سیروټونین به ستا په نیورونز په منځ کې تاویږي راتاویږي، او ته به لږ په موډ کې وي. داسې هم کیدلی شي چې په دې ډېرې یخې علاقې کې، په ډېر یخ موسم کې اس ای آر ټي چې کوم سیروټونین ټرانسپورټر دی، یعنی دا که موږ سره نیورون دی، دا ورسره بل نیورون جنکشن دی، دلته سیروټونین خو راوتي دي، او د دې سیروټونین دپاره چې کومه دروازه ده چې دا به دا واپس راکاږي ځان ته، دغې دروازې ته ویلی شي اس ای آر ټي سیروټونین ټرانسپورټر. په دې اس ای ډي کیس کې دغه دروازې ډېرې زیاتې راووځي، چې څومره زیاتې دروازې وي نو دی به ری اپټیکینګ زر کوي، واپس به راکاږدل به ډېر کوي. چې کله دی ډېر راکاږي نو مطلب دا دی چې سیروټونین دلته کې لږ پراته دي، یا لږ ټایم دپاره راوځي. چې سیروټونین دلته کې لږ راوځي نو انسان پریشانه دی. This is neuroscience behind SAD.